اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم گرانو گتن کو زے منی مخلص دا باسی نیوز سرا دا وقت پا سردریاب کے یو شو دا چونکہ نن 14 اگست ہم دے او دا اختر خوشحالی ہم دا او اب زمونگا سردریاب دے خلق را غونڈ شوی دی دا اشنغر دے او اشنغر پا دیر و حوالو بانی مشہور دے خو از دیر زیاد پا ڈیٹیل کے نظمہ لگ ہوندہ کے مختصر خبری کول غوڑا مزکا چی ماسر دا سی اسٹار دا سی اسطور دا سی ہنرمند چی زما استاز ہم دے از پہر سٹیج باندے پہر ڈگر باندے ما ویلی زما استاز دے ما دیر سے دکڑی دی او دا کمال دا کار دا کمال آرٹسٹ اردو پختو پنجابی دا سی سا سائیڈ نشتے چی دی پا بیکار نکڑے الحمدللہ منگ پہ فخر کو او زما بخیر جو ٹول پختانے پہ فخر کے سمرہ خلق چی رازی دل تا پختانے رازی دا صرف او صرف دیدہ پر رازی ٹک دے دونوں رو خلقوں میں کنٹریبیوشن وی خود دی پہ گیڈر زیاد دے جہانگیر خان صاحب سرناستے ماں السلام علیکم وعلیکم السلام سر جی اولا نیزل دیستا سوال انٹرویو کو ماں استا سوال انٹرویو کو خود دیر رازی اردو پختو ہم رازی خلقوں سر دیر خبری کڑی دی سوک سوئی سوک سوئی دا حمید بابا دا زمانگا دا علی خان بابا یو شیر دے وی اشنغر دے کان دا زلف دا دل برو زکا نشتا بدا ملک دکان دا مشکو منگ در تا ہر گلی ویو پا اشنغر کے او اشنغر پا سپلو مشہور دے پا مٹیانو مشہور دے پا گڑو مشہور دے پا پختنو مشہور دے پا سیاست مشہور دے پا غنی خان مشہور دے غٹ غٹ خلق دلتا نو سو آئی پا دے حوالا بانے پا دا غزمگا دا تا سنن دا ملمانے یہ کار گوئی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم در طول نمک کی خواہ السلام علیکم نئی مخلص زما رورم دے زما دوستم دے زما کلیکم دے زما کشرم دے او دا سر مائک چی تاسوی نی دا نخم دا دا پختانو او دا پختنخوا دا اشنغر نو ہر پختن دا اشنغر دے منگا چول پختانا دا اشنغریو ولی جی پختانه یو او خدای دی اشنغر تل آباد ساتی څنګه چې نه مخلص فو ویلې چې د دې دې هر شی مشهور دی دا حقیقت ده د پښتنو یو داسې طاقت او یو داسې قوت الله تعالی ورکړی دی چې دی په کوم ځمکه ودرېږي بس وایي چې هغه ځمکه اشنغر دی نو زه په لومړي ځل باندې راغلی یم سر دریاب ته او دلته شو کومه نو د قهر ګرمیم ده دا میاشت داسې ده د قهر ګرمیم ده خو د هغې نه باوجود هم تاسو یقین وکړئ چې د اشنغر خلکو دومره مینه راکړه دومره مینه راکړه چې ما دې سره لوز وکړو چې ان شاء الله تعالی که ژوند او صحت نو ان شاء الله زه بیا په بل اختر هم تاسو راځم په بل بم راځم نو دې په مینه کې هیڅ شک نشته دی او نو په شک چرې کومه بل خبره دا چې دا میاشت د دنیا د مسلمانانو لپاره خاص طور باندې د پاکستان د مسلمانانو لپاره ډیره د خوشحالو نه ډکه ده ولې چې یو خو په دې کې د سنت ابراهیم اختر هم دی د قربانۍ اختر دی دریم پدی کی حج مبارک دریم پدی میاش کی دا 14 اگست هم دے درې درې خوشالیاں الله تعالی راکړي نو دا شنغر خوري ډیره سخت تیر کړی دا ډیره سخت تیر کړی دا الله دې نه کی چاغه سخت بیا راشي زمنګ دا واده چې اومدا غسی هر میاشت زمنګ د خوشالونو ډکې او خوشالیاں دې راځي او دا شنغر خلق او دا پښتنو چې په کم ازم کم دی پښتانه الله تعالی دې په هغه ازم کم باندې رحم وکي رحمت وکي پکم دیگه جی پختونو سی و مسلمانو سی جی جنگیر صاحب زکل گلا مومن دی جنسی تلار شما اس خو خیر جنسی نده اس خو سیٹل ایریا شوا ما تا دیر خلق گلتا ہوئی جی جنگیر خان چی کم دے دا دا پندیالی دے زتلیم پندیالی تم لارا ما خلقو را تا غزینو خودل او زخو پر پسی خام خا گرزما زګه چې ویدلې ونې په پل می پل پرو د زګه په خپو کې می مزل پرو د زمنګ قدم ستاسو په قدم نه تاسو قدم چې ته مونږه بیګدو نو دغه خلکو د بارنده کلیرنس کوی سوکوی جانگیر خان د رزړو دی سوکوی جانگیر خان د کولاډیر دی سوکوی جانگیر خان چې کم دی د اشنغر دی سوکوی نه ما په کې دا مورې دی وسم راته کو سوکوی جانگیر خان کو زمون گاونډی ر پړانګو دی نو سوکوی دا د کاټلنګ دی چې دا کلیرنس نه نوشي چې تاسو بیسیکلی یې د کم دی اصل کې په ما باندې د الله تعالی دومره کرم دی چې زما خاندان ډیر لوی دی زما والي صاحب دی خدای بخي هغې د ایجنسۍ و د مومندو مور هم دې خدای وبخښي هغه د علیزو وه اصحاب بصره خوا کې یو کلی د علیزو د هغه ځي وه زموږ خپل خپلوان په دې پړانګو کې په تنګي کې په بارم خان ډیری کې په میچنۍ کې په پنډیالۍ کې په یکه غونډ کې بره په ګندو کې مطلب دا ټول زموږ خپل خپلوان دي بیسیکلی وایي چې زموږ وطن یا خو مومن دی که د مور او والي سره شي نو بیا علیزو ده
چې کله نه زه اکټر شوم نو د هغې نه پس بیا د پښتنو د خیبر پښتونخوا هر کلی هر خار هره کوڅه زما ده او زه د هغه کوڅې یم بچې څوک څه وایي صحیح وایي کتونکو نن خدا کلیر نه شو جهانگیر خان چې کوم دی دا بیسیکلی مومن دی که تاسو په دې دغه کې مه پرېوځئ لکه د زمنګ د علی خان بابا چې څوک وایي علی خان بابا خټوکو څوک وایي داشنغر دی څوک وایي د کاډلنګ دی نو دغه شان دا کلیرنس نه شو چې جهانگیر خان مومن دی بیسیکلی ځکه چې قوم چې کوم دی دا په پلار پسې ځي او چې پلار مومن دی نو بچی به خامخا مومن دی او زه په دې باندې فخر کوم بلکې ټول پښتانه به فخر کوي جهانگیر خان صاحب دا راته وایي چې یو عام کوشچن دی یو عام سوال دی تاسو ډیر زیات کار وکړو په ټلویژن باندې بیسیکلی په ټی وی باندې تاسو ډیر کار وکړو هغه وخت کې ڈراما نن ڈراما په کوم ځای ولاړه ده هغه وخت کې څومره فرق دی وخت کې څه ډفرنس تاسو ته ښکاري اصل کې دا هغه وخت او د دې وخت په ټیکنالوژي کې ډیر فرق دی چې ټیکنالوژي دویمه شي نو سوچ هم دویم شي هغه د سادګۍ وخت د علم یو مطلب د علم نه د تعلیم یو حد و د ټیکنالوژي یو حد و د علم حد نه د تعلیم او ټیکنالوژي یو حد هغه حد نه موږ ډیر بهر راووتو د هغه وخت چې کومې ډرامې وې هغه په هغه وخت سره ډیرې خوندناکې وې ډیرې مضبوطې د هغې خبرې د هغې موومنټ د هغې اکټران د هغې ایکسپریشنز د هغې سیټ اپ د هغې هر شیز هغه ډیر پوخ و اوس چې کوم دی نو دې ته لږ گپ ساس کړو دی ډیره ایزي کړه دا خبره کنه چې بھائی دا ډیر دغه دی تاسو نن پخوانۍ ډرامې وګورئ امزمه وګورئ کنه امزمه وګورئ تاسو پای کې یو بل جهانگیر خان ښکاري نننۍ ډرامه چې ګورئ تاسو پای کې یو بل جهانگیر خان ښکاري نو وخت سره سره هر څه په کار دی چې مضبوطې دی هغه لږ لوس کېدل شروع دا صرف دې کې زمونږ ګناه نه ده دې کې ګناه ده مطلب دغه دی لږه کمزوري ده زمونږ د بیهایند د کیمرا چې کوم خلک دي روسو چې کوم دي رائټران شو ټیکنیشنان شو پروڈیوسران شو ډایرکټران شو دا هغه وو هغه وخت چې زمونږ په شا کوم خلک د خدای نه پس ډېر مضبوط او ډېر عالم خلک وو ډېر قابل خلک وو ډېر تعلیم یافته ډېر علم لرلو هغه خلک وو او دا الله په ما باندې ډېر احسان دی چې ما خلکو سره کار کړی دی زه د هغه خلکو د لاسه راوتی یم ما د هغې ټکي ویلي دي ما د هغې ایکسپریشن خپل کړی دي ما د هغې په مومنټ باندې مومنټ کړی دی نو هغه وخت ډېر بهتر و بیسټ بالکل جی سر جی دار ته وایي چې اوس سموده مخکې فلم زموږ روانو چرته بار بازو چرته به شاهد وو چرته به جبګل وو چرته به خو تاسو خیر هر فن مولای تاسو په پار تاسو نه بغیر خو فلم اړو څوک تصور نشي کولای چې جهانگیر خان بکینی موږ پخپله اورېدلی دي موږ کتلی دي نو موږ هغه فلم نه ګورو جهانگیر خان بکینی او چې جهانگیر خان بکینی نو آی تھنک چې دغه فلم به سمځي دا تاسو ټولو ته پته ده اوس ټول یو ځای شو جبګل دی شاهد دی ارباز دی آیا دا فلم دا ډیوریشن بده دی دا به څومره ټایم پورې دا وچلیږي چې ټول خلک به یو ځای خلک ویني دا نو پکار دا فنکشن دا دغه نو پکار دا یو کېدل نو پکار ولی چې یو مقابله یو کمپټیشن ای کنه نو هر سړی څوک چاله جی څوک چاله جی څوک چاله جی نو سلیم آگانی دا بیلی بیلی او آبادی تاسو ټول را غونډ کئ نو یو فلم خو به ښه ساز شي یا یو فلم له خو به ګیدرنګ راشي خو د هغې نه پس به د هغې نه بره څه کوئ مطلب انجام ته مه رسئ کنه اخر ته به ځان نه رسوئ اخر ته چې رسیږئ ځان په خپله د کسته واپس بوزئ مطلب زما په زړه کې ارمان دی زه پېښور وینم پېښور داسې خار پېښور داسې خار ځکه پېښور خار ته ورسېږم زما ارمان به ختم شي کنه خپل ارمان نیمګړی پرېږدئ نو ستاسو په ژوند کې هم یو ذایقه یو خوند به وي اخري حد ته مه رسئ دی اخري حد ته ورسېدل نو دا وایي چې سلیما یا تبعی شوه او یا پکې اوس یو نوی ایرو راځي نو بیا به آبادی شروع کیږي او یا به دا پنځه واڼه په یو ځای وي څلور واڼه په یو ځای وي نو بیا به یو فلم جوړیږي او دا هم ضروري نه ده چې پنځه واڼه په یو ځای دي نو یو ښه فلم بساسي نه دوه دي ښه فلم ساز کوي درې دي ښه فلم ساز کوي پنځه واڼه دي ښه فلم ساز کوي خبره د ښه فلم ده د دې ټول اکټرانو د راغونډولو څه دغه معنی نه لري معنی لري یو ښه فلم ښه سبجیکټ ښه ستوري یو مضبوط فلم څه چې پاره کې صحیح چې یار دا فلم دا کمال و چې ټول یو شان چې اکټران پکې تاسو راغونډ کړئ اکټران مای پیسې ګټي نو دا به بربادي دا بادي نه دا به بربادي بالکل جی کتونکو تاسو جهانگیر خان صاحب ډیره ښه خبره وکړه چې ټول یو ځای شو آی تھنک چې دا سسٹم دومره اونې چلیږي لا دیو کې چې و چلیږي خو د دې دا خبره ډیره د کمال چې څوک چاله راځي څوک چاله راځي څوک چاله راځي خو ټول په یو ځای شي او یو سینما باندې فلم ولګي ټول خلک به ملته راځي مګیږي او سورځي به وي او بیا به ختم شي نو ښه جی دره دوی جهانگیر صاحب چې نیکسټ چې کوم زمونږ دا خلک راشي دا سه بازي خلک منګوینو د شو بیس خلک دي
پتاسو باندې مشهور شو د کم ځنه کم ځته ورسېدل تاسو سره لکه اوس مطلب دی چې هغه یو مطلب له بوختو کې وای ملنګ تیریږي اوس پیغابي خو بیا هم خلک وای چې را دې کې اوس پیغابلی دی اوسوک دی خو تیر شو تاسو کار شي چې څوک دی کنه خلک ستاسو په وجه باندې ځان رسوي چې رزه جهانگیر خان سره یو مرکه وکړم یا اوس یو جلب ووهم یا اوس سره څه خبرې وکړم چې ما هم خلک وپېژني زه خو په دې د خدای نه لږ لږ شکر ګزار چې ما خو سره ډېر کار کړی دی د دغه خلکو متعلق تاسو څه وایي اصل کې ستا خبره رښتیا ده چې ملنګ تیریږي سپی غاپي نو ما چېرې خدای شته نه مې چېرته چاته زړه نازار وتی دی نه مې چا په څه خبره کړې ده همیشه خپل کار سره کار لرلی دی ما ته یو سړی په دې زما په ژوند کې زما په کیریر کې یو سړی ما ته ثابته کړي جهانگیر صاحب دې سړي سره تاسو زیاتی کړی نو زما د ټول عمر هغه نیکیانې بل ټولې هغه له ورکړم ما چېرې نه چاله تکلیف ورکړی نه مې چاله ضرر ورکړی نه مې چا په څه خبره کړې ده خدای دې آباد لري یو کس را پیدا شوی هغه باندې چې ما ته ما په څه ویلي نو ما هغه له څه جواب نه دی ورکړی د خپل چې زما ذات پورې هغه څه ویلي ما هغه له چېرې خو هغه چې کله پښتنو پسې را واخېسته ما یو دوه کلیپ د هغه کتلي وو هغه چې کله پښتنو پسې را واخېسته او پښتنې پسې را واخېسته بیا ورته زه ودرېدم نو بیا ورته ما صفا صفا ویلي وو چې وروره دا پښتانه ساده خلک دي دې ستا نه خبر نه وي دا ته څه وی او څه کې د دې تشریف دې ته زه وکړم یا ته څه وی او ته څه کې نو که دا ورته ما وکړو دا یا ساده یو دا پښتانه به را پاسي او په من به یې دوه کړي مه کوه داسې ګورې مه کوه نن د خدای شکر دی هغه سړی چېرته دی که نه نو ما هغه ستا خبره جي خلک وایي لکه د سپي غپري دي دلته به څوک راغلی نو توبه خدایه جی جی بالکل تاسو له جی خدای پاک یو مقام در کړی او تاسو ما ته یو خبره کړې وه ورځې ابټ آباد کې چې یاره زما خو دوران مطلب ډېر دی د هیرو ټایم زما دی نه خو خدای پاک اخري د وخت یو لکۍ لاس کې را کړې ده او هغه مې را ټینګه کړې ده او هغه شعر دی و چې د عزت شمه خدای کړې د چا بله هغه کله څوک وجلی په پکو شي ستاسو شمه بله د عزت والله که دا نه څوک هم ولی د عزت ستاسو دی دا به تر قیمته وي څو پورې چې تاسو وایي دا به وي او څو پورې چې الله وغواړي بیا به هیڅ هم نه وي نو پښتنو ته مینوالو ته داشنغر دی خلکو ته مومندو ته سوابیوالو ته سواتیانو ته سب میسج د ټول نه مخکې تاسو دا څومره قومونه یاد کړل دا ټول دی ووري چې اوس د هر قوم نیازبینې ما نو هر قوم زما نیازبین دی زه مومند مې ما زه اپریدی مې ما زه شینوارې مې ما زه اشنغرې مې ما زه هر سر سې ما بس یو سوال مې مطلب مانا عالمان به مانا بغټ خلک ایمان او مشران مې او کشران ته بس نصیحت کوم ولی چې کشران زمنګ نم دوه ګوتی مخکې شوې دي هغه دومره دنیا ولیدا نو بس ټول ته مې یو خواست دی چې په خپلو دواګانو کې مې یاد ساتي او ان شاء الله چې کلم زمانه سګیلې ما ته ډایرک وای ډایرک راځي ما ته وای چې لالا کاکا ماما رورا رکے بچے ما تری پری مخام گیلا کوئی زبے دل جواب در کوم چا پخلو بہ یقین نہ کوئی ستا سو کشری میں ما ستا سو مشری میں ما ستا سو نہ بیل نہیں ما او نہ مان بیلی او نہ رن چری بیل شی دیر من نہ جہانگیر خان صاحب گرانو کتن کو دا زمنگا غستر هنرمن جہانگیر خان صاحب او چے ستا سو ډیر زیاتی فیڈ بیک بمنگ تراتل چری جہانگیر خان صاحب سره مرکه وګی جہانگیر خان صاحب رو غوړی جہانگیر خان صاحب دا د خدای شکر دی چې جهانگیر خان صاحب موږ راغوښتی نه دی موږ له راغلی دی او موږ دغه یو فایده د هغې نه واخېسته چې موږ یو څو خبرې د هغې تاسو سره مخ په مخ وکړې هغه هم تاسو سره معرفي کړو هغې تعریف محتاج نه دي خو بهرحال دغه یو څو خبرې وې زموږ د زړه د هغې د زړه تاسو واورېدې فیصله په تاسو دغه تاسو دغه جهانگیر خان او دا نیم مخلص ستاسو کوربه نیم مخلص سره د کیمرامن مشتاق عالم سره غواړي اجازت د لوی الله په امان